بارا وشوا چې اولاد پرسامه لارسي. نو په دې وطنو کې دا شیسته د اولاد په باره کې نو څنګه دا غي وخت چې دا ستا خبره د کوشنی په مغزو کې پاتې. دوهم وخت بیا د بجېدو وخت دی. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. من شتول بشياست دا اولاد تربيه دا ډير مهم یو کار دی. دا الله سبحانه وتعالى نبيانو ته دا کار وکړیو چې تربيه د امت وکړي. نو مشت الله سبحانه وتعالى ټول امت مشتوم را کړی دی چې رسول صلی الله علیه وسلم آخری نبی دی، د بعد بل نبی نسته. نو ټول دنیا ته به چې پیغام ورسو، خو اول د خپل کور څخه شروع کیږي، خپل اولاد دی. نو د اولاد په سلسله کې موږ په خبره چې په دې وطنو کې خصوصا په اروپا کې، کاناډا، امریکا، لندن کې دلته یو ښه شیخ دی، هغه موږ ته وویل والخلق چې په افغانستان کې، پاکستان کې، په جیبتنو کې وای ملا صاحب یو داسې تعویز راوشو چې رسمې بالا سي. او دلته چې بیا خلک دي، بل اکثره دا وایي چې داسې یو تعویز راوشوه، یو دعا راوشوه چې اولاد پر سمه لاړ سي. نو په جیبتنو کې دا شی شته د اولاد په باره کې. نو اوس د تربیه کول په جې باره کې زه یو مختصر خبر درته کوم چې په کتابو کې لیکلي دي چې اولاد ته چې تربیه ته نصیحت کوي، هغه پر څلور وخته کوه. نور وختونه هم شته، د څلور وختونه ښه وختونه دي. یو چې دی ډوډۍ خوري، د ډوډۍ پر وخت نصیحت ور وکړه، داستا نصیحت قبلوي. نو د ډوډۍ پر وخت ضروري نه چې ته بیان ورته شروع کړې. د ډوډۍ پر وخت نه کې مسخره کول، نه کې د ډوډۍ آداب وښول، پراسته لاس خوړل، زموږ نبی څنګه ډوډۍ خوړل، بیا یو دوه درې ګولې واخې، بیا یو خبره وکړې. مګر دغه وخت دی چې دا ستا خبره د کوشنی په مغزو کې پاتې. دوهم وخت بیا د بجېدو وخت دی. دغه وخت د ټول دنیا سره د مغزه خلاصې، د پلار و مور یوم خلاصې خالي. او پر دغه وخت نصیحت ورته کول وای، دا ستا کوشنی، دا ستا نصیحت قبلیې د بجېدو پر وخت. او دریم بیا دی وای چې دی نه جوړی دا کوشنی، هغه وخت هم د ده زړه ستا نصیحت قبلېدو د پاره ریډي دی. چار نصیحت ورته وکړي، خدای تعالی چې دنه جوړی سبا ساتي. سلرم چې ستا سره په موټر کې، په ډرایوینګ کې، نو هغه وخت زموږ سره ډېرې غلطچانې کیږي، یا موږ پر ټلیفون ولګېږو، د نورو ځایو سره خبرې کوو، یا گای وخت ټیپ چالان کو. نو دا هغه پر وخت دغه ښه دی چې د خپل اولاد سره خبرې وکړي. هغه نومان علی خان د امریکا یو ښه سپیکر دی، په یوټیوب کې ډیر بیانونه دي. دی وای وای زه عمرې چې خپل اولاد ته تربیه کوم، د دغه وخت کوم چې دی زما سره په موټر کې راسره وي. نو دغه څلور وختونه ما در وښوله، د بجېدو پر وخت چې نا جوړي، د ډوډۍ پر وخت، او چې سره په موټر کې. و دا هم خیال وساتي چې دا ته چې نصیحت ورته کوي، نصیحت طریقه هم غواړي. ادعو الی سبیل ربک بالحکمه والموعظه الحسنه، و یو څوک چې راغواړي د اسلام طرف ته یو خبرو ته کوي ډیر په طریقه، نو د ده عمر په حساب او ورته وایه دا خبرې. دوهم نرمي به ډیره کوي، سختي به نه راولي. شیطان درته وایي، درد درته وایي چې هر پلا زه د هغه خبرې ورته کوم، زما پر خبره غوږ نه نیسي. بیا به هم نرمي نرمي، چې نرمي رسول صلی الله علیه وسلم ویلي دي چې په یو شي کې سره یو ځای کې اشی شایسته کې، او د شایسته شي سره نرمي زنځیر ایسته که اشی بدرنګ کې. نو ستا ښه شایسته نصیحت به یې ډېر زحمت به یې کښلی، مګر که چې سختي پر شکې راوستله اشی د کاره لاړې کار جوړ خراب کړي، او داسې یو عام شی به یې مګر ته نرمي پشکې راوله، ګوره داسې ښایسته سي
دا د حدیث دی په مشکات شریف کې دا حدیث دی چې په هر شي کې نرمي واچي الا زانه شایسته کې شي او په هر شي کې چې سختی واچي هغه شي بدرنګ کې. نو دا څلور وختونه ما در وښواله، د بجه دو پر وخت، د نه جوړي پر وخت، او چې ډوډۍ خوري هغه پر وخت، او څلرم چې مټر کې در سرای او ځای روان یاست پر دغه وخت باندې نصیحت ستا ډېر د ده په زړه باندې تاثیر کوي. واخر دعوانه ان الحمدلله رب العالمین. دا زموږ چینل د سره سبسکرایب کوي، د نورو سره یې شیر کوي. دا صدقه جاریه ده. جزاکم الله خیر.